د ننګرهار مرستيال والي محمد حنیف ګردیوال په مشرۍ د کندوز ولایت د وروستیو پیښو ټپیانو د درملنې په موخه بیړنۍ غونډه جوړه شوې وه چې پکې د عامې روغتیا رئیس، د کرکټ بورډ سپین غر زون مشر، د چاپیریال ساتنې رئیس، د ځوانانو امیر او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. د دغه ولایت مرستيال والي محمد حنیف ګردیوال وویل د وروستیو پیښو له امله د کندوز ولایت ولسونه د نورو مرستو تر څنګ ضروري درملو ته اړتیا لري. هغه د عامې روغتیا رئیس ته لارښوونه وکړه چې په یاده برخه کې د درمل پلورونکو او نورو همکارانو سره خبرې اترې وکړي تر څو درمل راټول او کندوز ولایت ته ولېږدوي. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموال وویل په دغه ولایت کې د درملو 60 شرکتونه او 850 د پلورونکو شتون لري چې هر ډول مرستو ته ژمن دي. نوموړي زیاته کړه ژر به د بیړنیو درملو لیست د درمل پلورونکو اتحادیې مسؤلینو ته وسپاري او ضروري درملو راټولېدو وروسته به د سه شنبې په ورځ کندوز ولایت ته لس تنه درمل ولېږي.